پما تاریخ گوا دای زدی و بل دی یادی گم آغیر ما می چیڑا ز حنفی یادی گم آغیر ما می چیڑا ز حنفی یادی گم پما تاریخ گوا دای زدی و بل دی یادی گم آخر ما می چیڑا زہن فی یادگم آخر ما می چیڑا زہن فی یادگم دا ہر باطل پمخ پدلا موضوع باندې راغلی امام تعالی سره مسلمان نه وینو هغه بس بار مسلمان یو موضوع بار بار وچړل شو تاسو به چې دا سموځو ګوري زموږ مسله دا ده دیو عوام ته ذهن کې ورواچي وي احناف وای چې بغیر سورې فاتحه نه مونږ نه کیږي احنا پوی سوائی چی بغیر سوری پاتی ہے نا مون نکی تاسو یو کس بدلاس نبار ونی سوی تاسو مونی سے پسی وزن واس بخین جمع اکلا ہاو امکلا خواب سوری پاتی ہے دیو ویلکا کا یرا نمی دو ویلی خانو اشتا منز خوا نشو دا دین وی دا معلومی گی جستا نظریه دا دا چی بغیر سوری پاتی ہے نا منز کی گی وی رازی زر تحادیث کم لا سولات علی من لمی قرابی فاتی دل کتاب بغیر سوری پاتی نا منز نکی او تبرت یو حدیث کہ چھ بغیر سوری پاتی نہ منس کی علم کی دس ہیں کہ واچ اختلاف زمون پدی خبر کہ نہ دے سوری پاتی نہ بغیر منس کی کنے کی زمون دے احناف و امام اعظم رحم اللہ علیہ صاحب و شاگرد دا مسلک دار چھ سوری فاتحہ پمنز کی ویل دا واجب دی بغیر دے نہ منس ہو فاسد دے کو زمون دے مسئلہ سلا زمون مسئلہ اختلافی دا وا چھ یو امام کرت دے ٹول مقتدیان دے پارہ کافی کی کنے کافی کی کا تاسو بنیاد تو گرے مثال در کین تاسو گورا جمعہ ورځ دا خطیب خطبہ وے مقتدیان ورته ناسی حدیث کی راضی امام بھائی کرے مولا حدیث نقل کے لا جمعہ تا الا بخطبہ بغیر خطبے نہ جمعہ نہ کی وسی یو مختری بار دلاس مسئلہ نہ ونی سی یرا جمعہ منز دیو کو ہا جمعہ منز میو کو خطبہ دی ویلا نہ خطبہ بھی نہ دی ویلی یرا حدیث کی راضی لا جمعہ تا الا بخطبہ بغیر خطبے نہ جمعہ نہ کی یو تاسلام بغیر خطبے نہ جمعہ کو نہ سنگ ہوش زبر تا حدیث کم چ بغیر خطبے نہ جمعہ نہ کی ترا تا حدیث ہو چ بغیر خطبے نہ جمعہ کی گی دا زمون مسلک دے نہ دے زمون مسلک دار ہے چہ یو خطیب خطبہ پورا محلے والا دا بار صدا کافی دے یو خطیب خطبہ پورا محلے والا دا بار صدا کافی دے دک سی زمون نظریہ دار چہ یو امام کرت دا ٹول مختلیان دا بار صدا فدی با دے من احادیث راوڑیو احادیث یو حدیث نہ گن احادیث ہم راوڑیو تقریبا 50 احادیث دل تمہارا وڑی دی نور زمون سر پچھلے روخ پیش نظر من دا 50 راوڑی او بار محترم تاسو لگو گرے بنیادی تاسو مختصر ہوئے من گرے زمونږ د احناف سره دلیل نه دلایل را سره دي د دلایلو په غره ولاړ دي تاسو ګورئ نبی علیه الصلاۃ والسلام د معراج په شپه امام او انبیا په شاته ولاړ دي سو مختدیان ګورئ حدیث دی نسائی شریف نسائی شریف اول جلد سپیو سل پنج سل 145 کی حدیث ته حدیث قدسی دی الله فرمای سورې فاتحه هغه سورته ده چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه مخ یو نبی تا نه د معراج شوی سورې فاتحه هغه سورته ده چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه مخ یو نبی تا نه د معراج شوی استاد وایي چې ملاو شوی نه د ورته نو یاد ورته وا کم ځنه یاد وا ها د معراج په شپه تاسو چرته دا په چانه اورېدلې کتاب کې ملي درې مونږ پورې دلې دلې زمونږ دا 15-14 کال ما شومان چې خبرې شروع کړلې دې کتابونو سره مواسطه مونږ نه دلې دلې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام دې مقتدیانو ته ویل چې اے مقتدیانو اے انبیاء اول سورې فاتحه ازده کې ازده زما په شریعت کې د مقتدی مونږ بغیر د سورې فاتحه نه کېدا ویل دي نبی علیه الصلاۃ والسلام انبیاء نظریه دا و چې یو امام قرت د ټولو مقتدیانو لپاره کافي کیږي ٹھیک شو که زمونږ د احناف مونږ تباتل وي اول بل انبیاء مونږ تباتل وي ویل شي راه نه د انبیاء مونږ تباتل کراغوی مونږ باطل نو د احناف مونږ ولې باطل دی دویم تاسو وګورئ چې لګراشي نبی علیہ السلام اخری مونږ کله درا کمل ابن ماجه اخری مونږ نبی علیہ الصلوۃ والسلام چراغ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ امامت دبر مخ کی شوه دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دو صحابه په وګو باندې لاسونه خدراغه ابو بکر صدیق په سوره فاتحه ختمه کړی دا او حدیث کی راضی و اخذا رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام قرات د اغزه کینه شروع کو کم زیت چې من حیث کان اب بلغا ابو بکر د اغزه نه قرات شروع کو چرته چې ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رسیدل دا زما سر ابن ماجه ال حدیث کتاب ته حدیث صفحه نمبر 87 دا تاسو وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام د جون اخری مو اولنۍ رکعت بغیر فاتحه نه راغی کړه نه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نظریه دا چې امام قرات د مقتدیانو لپاره که زمونږ د احناف مونږ تباتل وي بیا به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اخیری مونږ تباتل وي که به نه وي دریم تاسو وګورئ بخاری شریف حدیث ته حدیث نه احادیث مونږ نن راوړو یو صحابي راغی رامن ډېک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټول ته لته
دے صحابی راغے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره پر رکوع کې شامل شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سب نشاط ودرېدو. نبی علیہ السلام چې سلام وویل زو هغه تذکرہ وشو چې پلان کې ابو بکر رضی اللہ عنہ صحابی دا کار وکړو. نبی علیہ السلام دې راوستو دته ونیول چې تاسو ری پاتې په امام پسینه ویل ستاسو نه کیږي بلکې شاباسه ورکو ورته وفرمایل ویل زادک الله حرسن الله دې ستاسو حرس نورم زیات کې ولا ته آینده جمعه کې منډه ماها. نبی علیہ السلام ورته دا نه وویل چې ستاسو غو باطل دې نه کیږي تا امام پسینه ری پاتې نه دی ویلي. نبی علیہ السلام اغل شاباسه ورکو ملای ورلو ډبول درېم تاسو وګورئ حدیث کی راجی امام بخاری رحم اللہ حدیث نقل کی بلکہ گڑ حدیث پر مضمون دی چھ امام انما جوڑل الامام للتم به امام دلیل پر امام جوڑول شی زیادہ اقتدا وکنے شی اذا کبر الامام فكبروا کنے شی امام اللہ اکبر وہی تاسو سو ہے اللہ اکبر وہی و اذا قرا فانصتوا کنے شی امام قرات شروع کی تاسو سشی خاموش مسلم شریف امام مسلم رحم الله حدیث نقل کړی دی او امام مسلم رحم الله وايي دې حدیث په صحت باندې له امت اجماع له بنی شای کې وایي سبحان الله واذا قرأ فانصتوا کله چې امام قرات کې تاسو څه کوي خاموش شئ واذا قال بشقرت کوي واذا قال غیر المغضوب علیهم ولا الضالین کله چې امام غیر المغضوب علیهم ولا الضالین وي فقولوا امین تاسو امین وایي او نبی رسول الله تقسیم د وظیفې کې ګوره اذا کبر الامام فكبروا کله چې امام الله اکبر وي تاسو څه وایي د امام وظیفه څه شو الله اکبر وي د مقتدیانو وظیفه څه شو جواب راکوي چې الله اکبر او اذا قرأ کله چې امام قرات شروع کی فانصتوا تاسو څه شي خاموش شي چپ شي شونډو جواب مخه زوي او اذا قال غير المغضوب عليهم ولا الضالين بیا تر وظیفه تقسیم قال د واحد شي غره اذا قال الامام غير المغضوب عليهم یعنی د سورې فاتحه ويونکي بس صرف امام ني سوک به امام فقولوا امين تاسو سوي اي امين دریم روایت کرا جی اذا قال سمع الله لمن حمد كلمه امام سمع الله لمن حمد وي فقولوا بيرجم سمع تاسو ربنا لك الحمد وي اول تاسو تقسیم نو زمي شو د امام کار سوره فاتحه ویل دي او د مقتدی کار سره امين وي خبر نه پي تاسو ګوري مثال وخت نبی علیہ السلام د وظیفه تقسیم کړل دي بادشاہ روټي وکړه یو کس یو درو هغه ته وي ته خدمت کې میلمانه راله میلمانو ته وي تاسو بڑوډای خوري امام ودرید کم خادم چې هغه کې نه سره ډوړی تا تقسیم د وظیفه بادشاہ سلامت کړو د قربا د خادم کار سو خدمت کول د میلمنو کار سو ډوړی خوړل وسکا دغه خادم ډوړی ته کینی او میلمانه پاسې کې خدمت ته ودرېږي او بادشاہ خبر شنو خوشاله وشي کې خپه وشي خپه وشي نبی علی السلام د وظیفه تقسیم کړل اذا قال الامام غیر المغضوب علیهم ولا الضالین خبردار سورې فاتحه ویل چې کله امام ولاړ دی امام کار دی دره مقتدیانو کارو نه دی او دې سي محترمو زمون سره حدیث نه احادیث 50 احادیث هم راوړي دي بخاری مسلم ترمذی بلکې دا وخت می حدیث وای تاسو به چیرې راسی په بخاری حواله ورکې کتاب حدیث بګی نشته دا بخاری شریف دی اولنۍ جلد درې دی اور دې صفحه نمبر 178 دا حدیث هم واوري جی روایت دی ابو بکر رضی الله تعالی عنہ انه انت الى النبي صلی الله علیه وسلم دې نبی علیہ الصلوۃ والسلام تر اور سره هو را کې نبی علیہ السلام رکوع تل امامت کو فرکا قبل ایصل الى الصف درکو کله مخ کې دین چې سب تر اور سره شاد خو درې دو فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم تدا ذکر زیارت نبی علیہ السلام پر رکوع کیو امام ابو بکر رضی اللہ عنہ اغم رکوع لاړو سوری بعد دې پات شو کنه شو نبی علیہ السلام ورته سوئی ذلک الله حرسا ولا تو الله دې سایرس نورم زیات کیند جمعات کی منډمو دا ورته نوې چې مونږ دې باطل ده او یو څه تاسو ته بنیادی خبر حدیث نه احادیث پرې باب کشته او تاسو زما یو خبرې ته وګورئ په دې باندې خپل خبره ختمه کوم تاسو وګورئ دې خبرې ته ګورئ ابتداء اسلام کے بعضی امور ابن کثیر مارا لگ رہا ابن جریر ابتداء اسلام کے بعضی امور جائز و بعضی کارونا جائز و رست راگے ممانات را گئے لیکن تاسو گوری ابتداء اسلام کے شراب سکل جائز ہو کہ نو جائز جائز ہو بیا رست من را گلی دا کنا دا منی والا روایت چلے ابتداء اسلام کے متعوا رست بیا من را گلی ابن کثیر را گا رست بیا سر را گلی دا من را گلی دا وس کیو سڑے شراب والا روایت پیش کیرا شراب سکل جائز دی ولی حدیث دار صاحب اس کے لیے دی اور استنی روایت دا سڑے پٹائی دا دھوکا کئی کنا کئی دھوکا کئی دھوکا کئی کہو سلام متعی ولا شگانا چکی اگر روایت پیش کی چر صاحب مت کری دا رستنی چر خیبر پہ موقع نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر پٹائی نو دے دھوکا کئی کنا کئی دقت سے پہ ابتداء اسلام کی امام پس وکھل کولڑ سکون دا ترتیب نو
په ابتدا د اسلام کې خلک په مانځه ولاړو. یو کس براغه سلام وکړو د جواب ورکړو وعلیکم السلام مانځه کې. یو صاحب ولاړو په مانځه کې بل براغه هغه ورته سوره کاته شوې ده ورته درې راکاته شي هغه درې راکاته وکړه بیا امام پسې دا هر څه جایز او خروج تر مانځه په احکاماتو مسایلو کې تبدیلی راغلی ده. په ابتدا د اسلام کې په مانځه پسې قرات کول سورې پاتې ویل او سورت ویل دا جایز و. دا زما سره ابن کثیر دی وایزا قرئ القرآن فاستمعوا له. دې آیات لاندې د شای نزول کې د ګڼو صحابو روایت نقل کړي. دلته یو روایت نقل کړي د زهري رحمه الله نه قال دې فرمایي نزلت هذه الايه نازل شوه ده دا آیت فی فتم من الانصار دی اوسو ځوانانو د انصار مبارکی. کان رسول الله صلی الله علیه وسلم کله ما قرا شیئا کله چې نبی صلی الله علیه وسلم په مانځه کې قرات کوو قراو دیو هم قرات کوو فنزلت دا آیات نازل شو چې وایزا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. کله چې امام قرات کوي تاسو خاموش شئ جمع مخوزوي. دا دویم تاسو ګورئ صاحب د نبی صلی الله علیه وسلم دا تفسیر ابن جریر دی د دې صفه نمبر 3748 تا. دلته دې روایت نقل کړي د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه د امامت کو فسمعنا ناس يقرؤون مع الامام دواور دې څخه خلک په امام پسې ولاړ دي د قرات په سورې فاتحه او قرات په ځای نه کړه اته مې لګرا او صحیح راک قرات په ځای نه تاسو په ځین کې دا ورته یو په قرات باندې جګړه په سورې فاتحه باندې جګړه نشته. الان کې سورې فاتحه د قران سورۃ دې کنه دي دغه د قرانیت نه چې څوک انکار کوي د مسلمان پاتې کیږي دا وګورئ. بلکې تاسو بل یو صریح روایت وګورئ دا زما سره ترمذی شریف د دې جیل نمبر 1 دی صفه نمبر 167 روایت تر انس رضی الله تعالی عنہ دې پرمای کان رسول الله صلی الله علیه وسلم او ابو بکر او عثمان رضی الله عمر او عثمان رضی الله سوق نبی علیہ السلام ابو بکر رضی الله عمر رضی الله او عثمان رضی الله يفتحون القراءة بالحمد لله رب العالمين دیو با قرات شروع کو د سنا الحمد دا دوی مګر راک دا نسائی شریف د دې اول جلد دی سپایو سل درې سل وېستا دلته حدیث نقل کې انس رضی الله عنه قال نبی صلی الله علیه وسلم او نبی علیہ السلام ابو بکر عمر رضی الله عنهما يستفتحون القراءة بالحمد لله رب العالمين قرات به سنا شروع کو الحمد لله. دا موي دلته حدیث د عبد الله بن مسعود کیسه کسان په امام پس ولاړ کې ورته قرات کوي دی ورته راوګر زرو فلم ما ان سره پر کله چې د مانځنه راوي او زخر اما انا لكم ان تفهموا واخنا درغل چې تاسو په هشه اما انا لكم ان تقروا واخنا درغل چې راکل نه کار واخلي و اذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا كما امركم الله. الله فرمایي کله چې امام قرات کوي تاسو خاموش شئ غوږ کې دوی او تاسو کوم په امام پسې لګیاله سورې فاتحه وای تاسو په امام پسې قرات کوي د غرنګ دریم نمبر عبد الله ابن عباس رضی الله عنه ګڼ روایت کې محترم په دې باندې نن مون په دې باندې تلای بلکې که تاسو وګورئ عبد الله ابن عباس رضی الله عنه مالا یو کس راغی ول یو کس ولاړ له په امام پسې هغه قرات کوي هغه ورته لکه سما وس ورسر لقلات السنتهم یو یې جب شو کول یو یې پلاس یو سست زور وکړ او شو کې ویل که زما زلو ورچو زما طاقت ورز لقلات السنتهم دا جب به نه یخ نه پس پلاس ورو وسه دا رنګي عمر فاروق رضی الله عنه یو کس تاسو کو یو کس په امام پسې ولاړ له ده قرات کوي عمر فاروق رضی الله عنه ورته فرمایل زما زنه غواړي مولا افا او ترابن چې دخل د خاورو نه ډکټل شي. زید ابن ثابت رضی الله عنه موتا امام محمد کی دا غنه تاسو شو یو کس په امام پسې ولاړ له ده سکه سورې د قرات کوي هغه ورته فلاس ولاړ تلو مونږ نه کیږي ګڼي فتاوا جات دا مونږ راوړي تاسو تم نن خدا خو بس افسوس دار چې خلک پکې دا وګوري تاسو دا حدیث مونږ صرف کتابونه د وخت قلت د وجه نه راغلی یو یو کتاب راغلی تاسو به خبره به وګدې شو ورنه کتابونه تاسو کې ته شي دا یو یو روایت مونږ په تسلی سره خو دې شو. روایت در ابن مسعود رضی الله عنه قال لیت الذی یقرا خلف الامام زما زلو غواړي کاش هغه کس چې په امام پسې قرات کوي مولا افو ترابن چې خلیره خاورونه راکړل شي. دغه رنګي علی رضی الله تعالی عنہ فرمای من قرا خلف الامام چا چې په امام پسې قرات کوي فلیس علی الفطره دې په سنت طریقې باندې نه دي ګڼ حدیث ته وګا نه پېښ کوه پرې ته دلته او محترم او تاسو ته چې به کم حدیث پېښ کړه پرې دې تاسو دلته یو مو وي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل کې نه بس دا پرې دې وي رسول الله صلی الله علیه وسلم بلکې دا رومل معنی باندې لګرا رومل معنی ولا دې مونږ پېښ نه یو خبر کوم به به حدیث لراشه تاسو به حیران شئ یاد دا دې تاسو تاسو به حیران شئ چې احناف ولې دا من کوي په امام پس خلک ولې د قرات نه من کوي نو دا صرف مونږ نه کوو. امام شوقی رحم الله امام شوقی رحم الله د 200 صحابه سره ملاقات شوی مشهور تابعی دی دا زما سره تفسیر روح المانی دی دې فرمای دې نقل کوي ادرکت 70 بدریا ما اطیاب بدری صحابه بیا مونږ ته کوم صحابه بدری صحابه 70 بدری او یا بدری صحابه كلهم يمنهون المقتدي دې ټول وبمنکو مختدی مختدی پیژنې کړه امام شوقی رحم الله
امام پسی چې ولاړې مونږ کې د سنه باندې قوانین قرات خلف الامام چې امام پسی ولاړې بیا قرات صرف مونږ حناب نه کو سو کې کوي او یا بدری صحابه بلکې بار محترم حچ کم حدیث دی ویل لا صلاه معتمل رک لا صلاه لمن لم يقرا بفاتحه الكتاب بغیر سوره فاتحه نماز نه کیږي مومایو د دې حدیث اب کا مطلب دې کوم چې د نبی علیہ السلام صحابه بیان کړل دي دا حدیث اب کا مطلب دې کوم چې چا بیان کړل دي دا زما سره موته امام مالک دا د حدیثو کتاب دی اوله درجه بخاری شریف نه مخکې لري بیا به دویم نمبر دغه نه رسره بخاری دا د دې سبا نمبر شپږ شپې دره دې کې روایت دی جابر ابن عبد الله نه رضی الله عنه فرمای من صلى رکعات لم يقرا فيها بام القران چا چې یو رکعت مو کو سوره فاتحه ونه ولوستا فلم يصلي من جوار الا وراء الامام مگر چې په امام پسې ولاړ دې صاحب فرمای دا حدیث د چا په اړه کې دی تمون فرید په اړه کې دی چې کله یوازې مسکی دا دویم روایت دی دلته دا عبد الله ابن عمر رضی اللہ عنہ صحابی نے صفحہ 68 دے اتش پیتا دے فرمائی دل تپوس سو شکلے او کس پہ امام اذا صلی اللہ احدکم خلف الامام کلہ چے او کس پہ امام پسے ولاڑ دوڑ جواب اور کلہ چے او کس پہ امام پسے منسکی در پار دے امام قرت کافی دے و اذا صلی اللہ وحدہ کلہ چے یوازی منسکی فل یقرا نو بیر قرت او وکی در ابو داؤد را درم نمبر ابو داؤد شریف دا دے حدیث پر راوی مشہور تابعی ابو داؤد را د دې صفه یو سر شپږش صفه ده یو سر شپږش صفه د حدیث خپل راوی تعبیر صحابي شاګرد دی صفه یو سر شپږش ده دې فرمای هاذا لمن يصلي وحده دا حدیث په واره د هغه چا کې چې هغه یوازې مونږ کوي څه کوي یوازې مونږ کوي دغه رنګه سلورم نمبر راوی صفه یو سر شپږش ده دا د ابو داود شریف د دې اول جلد صفه یو سر شپږش دې فرمای قال سفيان دغه حدیث نقل کړي دې راوی له دغه حدیث صحابي نه دې نقل کړي صحابین چې کوم تعبیر نقل کوي د حدیث په مطلب پوهیږي کنه پوهیږي صحابه کې پوهیږي کنه دو صحابو مطلب بیان کو درم سفیان سوری رحم الله چې حدیث راوی دی تابع دی وي لمن یصلی وحده دا حدیث په ورده هغه چا کې چې یوازې مونږ کې تمیز راکړي دغه رنګ امام احمد بن حنبل رحم الله مشهور امام دی هغه د دې حدیث مطلب بیان نه دا حدیث په ورده هغه چا کې لري اذا کان وحده چې کله دی یوازې مونږ کې دغه رنګ حدیث کې استثناء ثابت را تاسو وګورئ ان جابر ابن عبد الله روایت کرے جابر ابن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام فرمائے من کان لو امام فقرات الامام له قرات النصار پر چ امام ذان قرات کول ضرورت نشتی رہی امام قرات دا غیر پارا کافی رہے پر حدیث تے امدہ حدیث دے نقل کئی جابر ابن عبد الله رضی اللہ فرمائے ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام نے نقل کہ انه قال نبی علیہ السلام فرمائے لدی من صلى رکعتن چا چ یو رکعت فلم يقرا فيها بدی کی قرات ونکو سیون ونل وست بدی کی بام القران سوره فاتحه فلم يصلي من جوان الا وراء الامام مگر چپا امام بس ولاڑی پدی باندې باندې محترم احادیث دی گن احادیث دی خلن اگر موضوع نو گدو پدی جی باندې بدوا او ان شاء الله العزیز خپل مسلک مذہب باندې وها می پرگدا دالان جی پنج د پرگدا وار شان فیا شان فیاتا دا عقیدہ پرگ دوار